بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا نام در رب ذوالجلال دا یو سورز نه خو سم اورو ډیره زیاته ګرمي وه او دا سته وه چې سړې سوزول د مخه دا ویښته ټول سوزول نو زمونږ کار هم داسې دی چې په نور ګرځېدل زیات دي سفر یې پکې ډېرې دي او په مختلفو ضلعو ګرځو د اولس آوازې او داغی پاواز کې زمنګ لبیک وی خطر منو دا بغزر عالم عمرزو تا عمرزو کې بیا خټ کورونه وته وی ایو الک ته روکته او داغه په لټون د پاره موږ راړو د موسم خبره مې زه کوکړه چې ارس بده سیزای موسم نه یاره د ګرمه کار هم نه ده خولې بده باندې راځي تو بده باندې جوړې هم حبس په هړه بده بند بند کیږي خو قدر منو دا موسم راشي او تیر شي خو د بچي غم دا سم پیون شي د بچي دا غم دا په دی وینه کې داسې چورلی دا خو د روکو سره تړلی دی یو پلار نه تپوس کوا چې وایه کاکا جی څنګه چل دی نو په ده باندې به دا تو سو لګي نو نن موسم ډېر ښه شوی دی چکړې مکړې دي په خلکو به دا موسم هوا ډېره ښه لګي خو په دې کاکا جی باندې او د سره بلها نور والدین یارونه پاغې باندې به دا موسم اقشان نه لګي ځکه چې دړه ټوټې په کور دننه نه دي پتنی لګي چې په کوم سارا به پراتی وي تتی تزړه ټوټې بهرحال کاکا جی ته سنگه زه الله در باندې رحم وکړي الله به خیر کړي رابشي کاکا جی رابشي ښه رابشي د دې نه مخکې یو پروګرام نه لاړم نه پلار چغې سورې والې مور ور کاکا جی خیر دی که نه لکه حوصله وکړه لکه حوصله وکړه ان شاء الله به خیر کی بس زه نورې خبرې نه کوم زه بس نورې خبرې به تو کی مزدور کار یم زمیندار یم مزدور کار یم زه څه مزدوري کې کاکا جی سي ما دا ګور چای دی کوم نه مزدور څو بچیان دی لخه اشرف علی اصل خبر کوم ته روري ها جی ها بابا قربان ها دې مخ کوم چتا نه دي نه چتا ته نه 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 خپه ته خولي شي نه نه خپه ته جن شي خولي ډیر کمزور دي کنه کاکا جی ما دې ته مانی وې یو ها مانی وې ها او د مور په بیبي او بابا بس بس عمر یې سونه دي کاکا جی عمر به یو یار جی 25 پی جی نو پدی پدی کمی سمول سے تنا خپت لیکلی دا کنه نه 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 خو چتا مخ کنه دی وتی نه نه مخ کنه وتی اوسونه مو دوشو چتا لري یار نن نو دا خاج پسارو تو کنه نه نه جی یار کم از کم 20 روز به برابر شی وی جی شل روز شو خا یو یو دوار وځه مخ کی جی بس خا نو سټی مو وته یار شپک بجی به وتی یو او جی شپک بجی وتی دی او بیا کو تا را نه تی جوړ شل روز خ خراب سړی خراب وی کنه حبی خا بیبیشتا رازا قدرمونه تصویرونه به تاسو تخکاری او نمبر هم درته اکدم شیشه چې دغه اشرف علی را پیدا شي بار نور معلومات هم در درکم لګ سات کې مونږ سره اوسه کور کچ صحیح مات گٹ صحیح دیوارونا کچ صحیح کوٹے راسا سے دلی صحیح پجیب کے پیسے نہ صحیح گریوان سری صحیح او قدر منو بچی چی پکوری دا ٹول پکے معاف شی چی بچی دی نی نہ کو تو پتاج محل کے نو سپے کلو خلرگی دی دسروی نو سپے که پیزار دے او جامع دے ہر سدی پورے نو سپے او کدا کروڑ روپو پا گاڑی کے ناسے نو سپے سترگ بری دے اوخ کڈکی او سلگے بوخے دا زما مشاہدہ را چے دا پلار موسکا یا دا مور خندنے دا دا بچو یا دا اولاد سر تڑی لیوی والدین
سخت کړه مې اوستړې تیرې سرب او سرب د دې د پاره چې دا بچي خوشي او غټ شي زه اکثر ویم نه بیا ویم مونږ چې غټ شو نو میندې مې مړې شوې دا مونږ چې لږ اوږد شو او لږ راستر شو نو مور پلار مو گونجی شو چې بام ته ورسېدو نو په مور پلار مو سلی جوړ شي وي زه کله کله د مور په قبر هم حیران هغې ته ګورم چې بیبی دا تا چې د دونه خوارې زارې اوکې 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 نو زه خو د خدای و رسول مستا د ور رسول خدا ته په کوم ځای پاتې شو دا مور او پلار وی هم دغه شان دي بهر القدر مونو درکو سره زمنګ هغه ستړې هم روانې دي الله دې کې چې پیدا شي ها دا د مې زوی دی د ده زاهدلي نوم دی او دې په مزغو کمزورې دی دې څه خبره ترې کولی شي خبره ترې کولی شي زاهد سنگ یار طبیعت ښه دی د اشرف علي څه شو دا چرته لاړې چرته لاړم چرته لاړم لړې لاړم لړې لاړم نو ته پسې ته ورځې نه چې رای ولې دا ستا سنگر ور دی چې ته پسې نه ځې دا راته وایي کاکاجي چې دی خو دا لږ ډېرې خبرې کوي چې کوم اشرف علي دی هغه دا لږ ډېرې نشي کولی مشر دی نه کشر دی دی خو چرته مخکې تلی راغلی نه روک شوی خو نه نه دی روک شوی نه دی جی دوی کوي څه د کور مخې ته ګرځي که نه د دغه پرې پوله پټي باندې پټي ته ځي راځي را سره دغه او هغه بل زوی باندې اشرف علي به هم ته راته هغه هم داسې د ورور سره رابطه پټي ته چکر بیا په کور ته راته جی ستا ورسره څه ګپ شپ اوس ټایم به دې بوته د شپې به دې ورسره ګپ لګو که د ورځې به ځان سره وبخورله بوته پټي ته ولاړ او راوغې نه نه زه ځم کور ته دغه نو نور څه خبره تر به سره کولې که نه خبره تر دغه ټوخي موخي وو ټوخي وو نو د کلي خلک خو هم ورسره بلد وو خلک ورپسې خفه دي نو تا د ده دپاره کوم ځای ته مطلب لاړې دا زامن دې چرته ولېږل تاڼې ته دي وي مالتیانو ته دي وي څه چل دی وکړو هر ځای ته جي ورپسې وګرځېدو هر ځای ته ورپسې وګرځېدو ټول کړي دي ورپسې چڼ ټول چڼ مې کړل په دې ګرمۍ کې په دې ګرمۍ کې ته چې ستړې ستومانه راشي نو ستا خو به بیا هم خوب نه وي چې سړی مې رانه وسته وایه کلیوال بس جی بس منګه خپل کوشش ورپسې خو کو هر څه لم وخت اختر خو مستاسو ډېر ګډ ورته بالکل جی مکمل لا بس دا څه تیر شو چې لکه بالکل خوب نو او ته څه کار روزګار کې خو منګه جی بس دا خوارې مزدوري کو دا لنټرې منټر کار مار کو جی صحیح دا ته چې ګرځې را ګرځې راشه نو ته خو د خپل مزدوري نم لګ ډېر خو دي خوښې ځکه چې ته بلټون کې بالکل جی یاره دا کم چا غرو شو دي نو بس دا سنیو ته جی مزدوری خواره ده نیو تی ده دی با چر تا بوتی کریوالا نتا لاری معلومی دی سوزکی تا خطیشی یه را جی دقا خو با چی لاب هم نجی نو بس راته با واپس چهار تیم بوزان بیرا رسو جی اکو سو کتلا چو ایزه چی زونو زیو سرا نه جی نه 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 داس سری سرا با با تا چی بس پی جنگلو سری سرا با گرده ده لکه باری ماری سری سرا داس تعلق معلوم رو دی سوی اسواستی سوی چی دا اشف پا پا کم تلی یو چا سرا با دلی ستا سخ پل سو جی مور سنگه دا مور بس هم دا قشانت دا بس دا هلی دا آج یا و بس بی بی راوتی نشی تر خپو مسئله دا من ورزو سر دو خبری کوم خوی دا خونانا دا وی زار یا با بوت سنگه خدای دا خوشحاله که وی وی علی که لاسو سر ملو که تاریک سیب لاس ملو که دا زما کیمرامن دی او دی موږ سره ګرځي را ګرځي نه نه پته کې نه زه پته غلطه کینم او دغه غلطه کینم دغه غلطه کینم علي کته سو دغه ځکه کینم څنګه ته هم بس خې مانو ځانو ا دی راته وې دا توصیف فلک ته خدای دې ولا جون ور کی دراته ټلیفون کړو وی دغه شاندې نو مرزو وی هغه اشرف علي روکته ما وې زلاړ به شو ان شاء الله لذیذ منډه تر لبو نو اوس کوشش کو او الله به پیدا کی ٹھیک تا ما توصیف ته وی مې زه ان شاء الله ورزو او زه خو چونګه د عثمان زوی ما او د عمر زید یو مې کلی دی او یو کلی ها دا راته وایا چې اشرف علي دا نن شاله مرز شي تللی دی نن شاله مرز د چي تللی دی ته خالی پښبک بجی زما د کور وتی دی دا روز واش په ما خامو نو شپه مو دا روز م تیر شو غرمم تیر شو ما زګرم تیر شو بیا ما خامم تیر شو چې ما سوتن شو نه غرمې له بدی خپل کوټ ناستو او په دغه روز سینه ما سوتن شو ما ته مقدس شو نه د خالی د اتوار پرز لکه مینګ د تصویرانه اور سخواره کړل نه د مل پته لګنه د جنبی پته لګي
او د کلی نوم نردی ارټ ایدی ارټ کور یادای او بغیر د دیله بس بابا او بیبی او د قبابی او لالا د قدی مشرور توي او د امان الله نوم دی د تمانی وای د تمانی وای د تمانی وای او نور سو داسې دغه نه کوي نو خو ساده ګولم دي کنه ساده ګولم دي کنه مزو خالم دي کنه چا په شان چې سم خبرم نه ور یم دغه ویمه زیدلی او هم دي دا دوه پکې داسې دا روټه په خپل خوري راځي نو غواړي سوې وای چې ډوډۍ می خوې ډوډۍ کنه هدي بابي سوې وابه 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 وای قربان قربان شما چستا دړو ټوټه له بچا وابه ور کړی یو کنه دا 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 نه جړ سر نن ان شاء الله خلې خدي روټه به بچا خو او یې په یو جوړه کې راځو چې په یو جوړه کې رالو چې یو بیا لاند شما زه مشپوی ته کوم ځای نه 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 مړ پڅلګینې د جم دی چې بیا مړ شي کنه دا سړي خو معلوم شي کنه دا دې سپته نه لګي په تم به انتظار کې چرا بشي خو زه په انتظار کې زه اوس فرار دن نشي اوس فرار دن په دې کې ساش نو تا خو بده مانی نه هم سمې منډي استي شیشه به مالې راوړل کنه الله دې ولې جون ورو قصر سرستا تور کې دې دا کور مالت خپل مین دا ټول د دې کندیو دې پور مالت الخون رک شوی دی نو شپ پچاته و چې مال ووې راکا او کاغه اوم و چې ووې نو خلک بووی چې لیوانې دا بلې ونی وي خدا را چا د زړه ټکور دی سبا دا تصویر د تخکاری دا نمبر به د تخکاری دا تقریبا د 22 درش کالو شاه زلمه دی نه خپته نشي خولې خو مزوب دی ک په دغه جوسا یادی مو ولید نو دا د عمر زو ارټ کلی وته وی ټول دنیا پیژني عمر زه دا په ضلع 400 کې راځي بچ راشه یا رو رسوي کچته مې مصری سری دلی ناسی یا به یقینا چې چا سره په دکان ناسی چا په تړه کې نولي صحیح ده نو کچا هم لیدلی نو غواړي چې دا خامخه دې تمبو تر ورسه دا ډېر لوی ثواب دی پیرا موږ نه سوکتا پوسو کې چې دې کې سونه ثواب دی راځي به خبر خا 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 لاره لګوندنه در کړو که سټیا وینا پکې کوو ان شاء الله خا خا دا موږ بل زم یو کاکي بوته خا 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 به درک شو نو بس بیا راغه نیوم ورک بیا بلو بیا بلو ما دا سي لاړ شي خو چې دا پروګرام مو چلی نو بس خلک یو ویني نو ځان سره کې نیو ټلیفون او دې کې دا دې نو ستا شپ مرا شي کنه ها لاره لګوندنه در کړو که سټیا قدم تمن کوي اخر یو تاسو در کوم جون دی برکتی شاء الله سلامت لره سره زموږ د مشرانو چستا سوسی چیرې دی بهر وته ری دد زیات بهر چې دادی شل رزی نشته نو دد ته به کم قسمت تکلیفې چې تا غستا اړو خوري چیرې دی خو جامې جامو ضرورت چې څوک وته واچي یاره دی چې ته بیمار شي راغورځي دی خو ویلم نشي نو ستا د نس سوچ رواني زما د سوچ رواني چې دی خدایا جوړه کی وتلی دی چا به جامې ورکړي خو نه او چا به دغه چې ګرمې ته به پروتي لا به په ځمکه پروتي لا به کټ کې پروتي سر ټول سر باد باران راشي دغه غم سودا را سره چې یز چا ته به باران ته پروتي چا ته به دغه ته پروتي وچې ته پروتي دغه سودا فکر پاره کې ورستې رشي او د ورځې لا بس بیا شپه راشي شپه تیره شي نه د شپې آرام شته او نه د ورځې آرام شته اختر کې دی اختر دی څنګه تیر شو دا راته وي اختر په څه په جړه اختر په جړه چلو می دړکې بیا نړۍ می دړکې اے بابو یو تاسو نه کومه لا اشرف خو نه ګټه کوي نه پیسې روړي نه مزدوري کوي دې دا هیڅ هم نه دی تا پتا ګران ولې دی دړو وخینه دی دړو وخی دی کنه یا دړو وخی دی چا کوانو او د پړو مور ولې جره سو مارا سو ډیر شو شو دا وسره ټیم به جیبونه ډک چې وته نو را دا ته جیبونه به ملا چولو نو دا جیب د چا کوانو ډک دی دا جیب د چا کوانو دغه خو دغه خو او په ګوتې کې وسره پیسې وی نو ما چې زړه پیسې را کچې زړه شم جاسون نه ته پټه زماله ته پټې نه وسخه پیسې چې بیا ولې د خور کار تلی نو هغه ولې وښ مال درې نیم زر روپیه وتري د دې پورې بس الله دې کوچی خو یې پکې را الله دې له جوړ در کړو غسه راځي بیا می خبره کنه او وی
دا تا به خبرون خوري درېم چې ستال ارس زارچا پس ما به سره خبر کې چې دوه دنه والو ځکه جمال خو بلډ بلډ پريشر دی لټو زه الله دې ژوند دې لرو سر راضي خان الله دې ژوند درته دې له نه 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 سکوم نه کنه ادا سي چي چي کله دا واړه پیدا شي کنه نو بیا په زو یو شپګو چيلي پیاله ال کا خا وې ست ته دا عزيز مالا پیدا کی کنه نار ستا بيداري ما او استاد دا واده الله دې خوشاله کا الله دې خوشاله کا دا اشرف علي پتما یو مور نه بلکه زاهد علی هم پتما نو الله دیو کی زمنګ دا دواګان او داخلي خود ګناه ډک دی خدا خډیر پاکیا نو الله تعالی د دزړه تو ګوري چې دا اشرف علی زاهد علی لا راشي دعا کوي قدر منو دا به چا د پاره لیونی خود دی احساس دا ژوند دی کو سوتا اشرف علی مخامخ کې د ډیرو غنه بمخ کې دا لیونی اشرف علی لمنډي وای دا رښتې داسي وی مازغه به ختمي او که نظر د کار کې نو لیونی هم وردانګي خوږی رښتی وی داسې حکا کاجی ان شاء الله لذیذ تصویر چلیږي نمبر مې هم ورکو سید او ډیر زر به ان شاء الله لذیذ ستاسو اشرف علی ستاسو پتمبو راشي ټیک تکا کاجی ډیر زر السلام علیکم اجازه تناله ډیر مننه لاړو یار زید بزو خان اشرف علی راولو خان ٹھیک تا کنا تیرا مہربانی ہے زکلی والا اللہ رے جون دے لا خدای رے خوشحال کا ڈیرا مننا قدر منو عمر زے ہارٹ کرونا او رک اشرف علی تصویر نا نمبر بار بار پدے پخپرونے کی چلی گی انتظار دے دغه کاکی ہم چې دادل تک راشی پدغه جوسا کتا سو دغه روڑ لی دلی وی دا غزوان مولی دی نو ضرور رابطہ ہو کے پدغه نمبر باندې چې دغه هم خپل کور ته راشي بس دعا بکو کلی والا ان شاء الله لذیذ بیا موږ خبر کې صحیح ده او ډیر زر برازي خان ان شاء الله لذیذ ان شاء الله ډیر مهرباني مولا د لاس ور کا پلا الحمدلله لاس ور کا ډیر زیات اړې نه ریشه وي دي صحیح ده او دا ورته کله کوه چې ان شاء الله لذیذ په خامه خارازي صحیح ده کنه ضرور کو نور هیڅ نه قدر منو یو رکوټي امید د جون ساګر زیدي شي کو نور هیڅ نه قدر منو خو یو حوصله د جون سختن کمول شي کو نور هیڅ هم نه د جون سخت ازمیختونه امتحانونه اسانی دي شي رب دیو کی چې دی را پیدا شي